په ولسي جرګه کې د ننګرهار یو شمېر استازو د دغه ولایت په ولایتي شورا کې یوه لویه ولسي غونډه رابللې وه او دوحې ته تللی پلاوی په امتیاز غوښتنو او ځان ساتنو تورن کړ. دوی وایي تللی پلاوی منظم پلان نه لري او د هیواد او ولس پر ځای د ځان لپاره د امتیازاتو غوښتونکی دی. د ولسي جرګې غړو لپاره روان وضعیت د اندېښنې وړ ښکاري او وایي هڅې روانې دي د وسلوالو طالبانو د کویټې یا پېښور شورا ختیځ زون ته را انتقال شي چې له انتقال وړاندې به سلګونه کسان ووژل شي. مونږ طالبان چې هلته صلح کوي هغو برنامه پروګرام هر خانه چې ورکول کېږي هغې ډېر سیده روان دي. زموږ سیاسي ډلې مشران افغانستان کې نه په ستا په مشرکفات په غم کې دي نه په بل غریب په غم کې دي. هر سړی خپله چوکۍ په غم کې دی، هر سړی خپله ګټې په غم کې دی، هر سړی خپل سر چې یو ملک ته ځي او خپله جیب ډکوي. طالبانو سره یې وخته خبرې کړې چې زه تو چې راغلې ما ته څه مه وایه، نور زه ستا سره ورکه امضا کوم که ټول افغانستان هم لکه چې موږ خارجي سره ورکه امضا کړې چې تو ما مړ کوه. تو چې هر څه کوې تا سره موږ هغې له جواز ورکړې، هغې چې موږ که ټول افغانان وژني هغې ته موږ څه نشو ویلی. زموږ مشرانو دغه لوبه شروع کړې او د امنیت دغه نوې خبرې او تبلیغات چې دي د دې هم چې امنیت خرابېږي او دښمن دلته د خپلې شورا د پېښور او یا د کویټې د شورا د انتقال پروګرام لري. همدغلته په ننګرهار کې ځای په ځای کېږي، په لوی ننګرهار کې نو چې په لوی ننګرهار کې ځای په ځای کېږي حتما به دوی ډېرې منطقې خپل لاس ته راوړي، خپل کنټرول به هلته راوړي او بیا به هلته خپل مشران انتقالوي. داسې ساحې ته خو نه انتقالوي چې کنټرول دې د دولتي او طالبان دې ورته دغه شي، مخالفین دې ورته راشي. نو دغه کنټرول چې دوی حاصلوي په سوونو ورونه او ځوانان به زمونږ شهیدان کېږي، بیا به هغوی یو ساحه دغه کوي ده نیسي او په هلته به خپل کنټرول راوړي. قومي مشران هم په تللي پلاوي نیوکه لري او وایي د وسلوالو طالبانو سره د خبرو لپاره منظم پلان او طرحه نه لري. دوی وایي بهرنیانو په هیواد کې جګړه توده کړې او اوس د تېښتې په حال کې دي چې دغه وضعیت ورته د اندېښنې وړ دی. نړیوالو موږ سره څه لوبه کوئ؟ تاسو 20 کاله وشو، تاسو 2400 میاشت دی، زه 2 میلیونه ډېر منم. طالبان زما ورور دی او زما عسکر او زما ولس هم زما بچي دي. تا څنګه ته سوله کې څنګه ماله نن راځي پرون دې همدغه طالب په ډکه کړی ویله د داعش دی، ویله د دهشتګرد دی، ویله د دا ترورست دی. نن ورسره تا په دوحه کې روغه وکړه، ته د ما نه پښې وباسې تښتې. ما ورته پرېږدې، ما ته دې ځمکه سور تنور کړ، ته تښتې اوس دې امریکې ته. ما ورته طالب هم پېژنو، ما ورته د خپل مذاکراتچیان هم پېژنو چې د سولې خبره څوک کولی شي، د سولې خبرې چا سره دي، سوله څوک راوستی شي. دا کوم حالات چې روان دي موږ یې تاییدوو، ملاتړ یې کوو، خو په دغه شکل باندې چې په مذاکراتو کې څوک ناست دي زموږ وروڼه دي موږ یې تاییدوو. خو دا هغې نه دي چې دې ملک ته سوله او امن راوړي، دې ملک ته د سولې پیغام صحیح راوړي. هلته ګوندېنې دي، هلته ذاتي حقوقو نه دفاع ده، هلته د قومي حقوقو نه دفاع ده. د ولس استازو غوښتنه وکړه چې د دغه وضعیت د کنټرول او منظم کېدو لپاره به یو ولسي کمیټه جوړه کړي چې د ختیځ زون ټول لوسونو ته یې خیر وي. خو د مشرقي مشران دي غواړي یو کمیټه په دې کې وټاکل شي، هغو ته هم ورشي او کور په کور وګرځي، تر څو د مشرقي ټول مشران په یو چوکاټ کې په یو ټغر باندې په یو میز راټول شو، تر څو د مشرقي ګټې سره وسنجو. د مرکزي دولت د خپل حقه حقوق وارو او تر کومه پورې به موږ خولې بندې ساتو او دا خلک به په موږ باندې لوبې کوي او دا خلک به موږ ته هېڅ اهمیت نه راکوي. له دې وړاندې هم د ننګرهار په ولایتي شورا کې د روان وضعیت په اړه غونډې شوې وې. دوی وایي د ختیځ زون لوسونو ته په تېره یو لسیزه کې هیڅ پام نه دی شوی او حکومت باید دغه مسله جدي ونیسي او د سولې حرکتونه له ننګرهار څخه پیل کړي. سباون ساحل، روحي نیوز، جلال آباد.